منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وقوم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ان دا نورو مسلمانان رونو دا قرآن و دا حدیث مطابق بخو کارونو کی هدایت او دا بدو کارونو نا من کول هر مسلمان دا خپلا فریضا او ڈیوٹی اگنی دا اللہ رسے دلاس نہ خطا نشی ذکر چ دار سے مضبوط را عروۃ الوثقا مضبوط رسے دا شلی گی نا خود اللہ سے خطا کی گی نہ اللہ دے مسلمانان دلاس خطا کی نا نہ ہر مسلمان دے دے پخپل نیک وی دا گناہ دا کارونو نا دے بچوی او دا قشانتے بل مسلمان دے نیک معروف او نہ عن المنکر منکر نو قریب دا چی اللہ در بان عذاب ہو لیگی ان یبعث علیکم عقابا من عندہ عذاب براشی نو عذاب بدا سی شکل کی چی تاسو با بزرگان بزرگان یہ دعا گانے بغوارے خو بالکل بنا قبلی گی دعا بنا قبلی گی. یہ حدیث مبارک کی رازی من رآ منکم منکرا فلیغیره بیده اگا سوک چلا تاسو نیو ناکار کار اوینی دا گناہ کار اوینی فلیغیره بیده نو پلاس بانے دا ناکار کار دے بند کی منی دیکھی فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ کچرے پا لاس دا منے کولو طاقتم نلرو فَبِلِسَانِهِ نو پا جب باننے ہوئے چی دا کار نرخو دا مکوے او کد جب طاقت دم نلرو بیان دم نشکولے وَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ نو پزل دے بد اگنی زرکی دے دارا والی کمال اللہ طاقت را کنو دا کار ناروانی زبے منکوم وذالک اضعف الایمان دا کمزور درجہ دا ایمان ادنا درجہ دا ایمان دا بعض روایات کرا دی ولیس وراءه حبت خردل من الایمان دین اقوى تا دا اوری دا دانے عمر ایمانم پکی نشتا نو دے آیاتنو نو روایاتنو معلومی گی چی امر بالمعروف او نہی عن المنکر دا امت پا ہر فرد باندے لازم را البتا تمام احکام شرعیہ پا دے کدا ہر یو بندہ قدرت او استطاعت طاقت باندے احکام دار و مدار بوی جدا چا سمر قدرت وی اق عمر امر بالمعروف او نہی عن المنکر بکی لکا الفاظ دا حدیث دا سی دی جی من رآ منکم منکرا فلیغیره بیده پلاس دی منی کی خفا ان لم یستطع که طاقت دا لاسے نلرو نبیہ پلاس منے کول دا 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 ڈیوٹی نشڑا که دا پلاس منے نک گنانگار نرے فا ان لم یستطع فا بلسانی ہی نو پجب دی منی کی او که پجب دیم طاقت نو و ان لم یستطع فا بقلوی ہی نو استطاعت او قدرت دا ہر کار جدا دی
امر بالمعروف لپاره قدرت مخکنه پکار دی. د امر بالمعروف قدرت په دې موقوف دی چې معروف او منکر به پیژنې په صحیح طریقه تا ته به معلوم وي روا کار کم دی ناروا کار کم دی، جیز او ناجیز به وپیژنې، معروف او منکر به پیژنې. نو که د معروف او د منکر تمیز پکې نه وي نو بیا دا ستا ډیوټي نه ده، یا د مسلې پوره علم درته نه وي، په مسله نه پوهېږي. نو که امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي او پیژنې نه، نو ظاهره ده چې د اصلاح په ځای به درنه فساد وشي. ته چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي نو معروف او منکر اول په خپله وپیژنه، که پیژنې نه اسې نه یو ناروا کار ته روا ووی، روا ته ناروا ووی، د فائدې په ځای به نقصان وکړي. نو کم بنده چې معروف او منکر په خپله نه پیژني نو د ده ذمواري فی الحال دا ده چې دې د په خپله زده کړه وکړي. د ده ډیوټي فی الحال دا شوله چې زده کا معروف څه ته وایي منکر څه ته وایي، د دې علم زده کا. نو د علم زده کولو نه پس بیا د علم مطابق امر بالمعروف او نهی عن المنکر ډیوټي وکا، اول زده کا علم حاصل کا. نو تر کومه چې واقفیت پکې نه وي نو د دې خدمت دپاره د هغه بنده نه ودرېږي چې واقف نه دی. لکه یو جاهل بې علم واعظ ودرېږي، د قرآن علم ورسره نه وي، د حدیث علم ورسره نه وي، د عوامو نه خبرې غلطې غلطې اورېدلې وي او د هغې بیانونه شروع کړي، په خلکو کې د هغې نه جنګ جګړې پیدا شي، دی وایي دا کار کوه دا کار مه کوه. نو دا طریقې کار معاشره کې اصلاح نه راولي، فساد راولي، جنګ جګړې اختلافات پکې پیدا شي. دارنګ امر بالمعروف سره قدرت کې دا خبره داخله ده چې نا قابل برداشت تکلیف درته رسیږي. نو که تا ته نا قابل برداشت تکلیف رسېدو خطره وه نو ته قادر نه په امر بالمعروف او نهی عن المنکر باندې، ځکه حدیث کې راغلی چې د ګناه کار په لاس باندې منه کا، په قوت باندې منه کا، فإن لم يستطع فبلسانه، که دغه طاقت دې نو نو په ژبه باندې، که په ژبه باندې طاقت دې نه لره فإن لم يستطع فبقلبه، په زړه بد وګڼه. نو دا خبره ښکاره ده چې په زبان باندې د منع کولو قدرت دې نه وي، د دې معنا دا ده، دا معنا خو به نه چې دا سړی ګونګاري، ژبه نه خوځي، نه ژبه خوځي، خبرې کولی شي خو دې خبرو نه پس به ده ته خطره وي، څوک به وایي ټکی به وجني به، دته خطره ده قوي چې د حق خبره د تلقین نه رستو د ده جان مال ته شدید نقصان رسیږي. داسې وخت کې دا سړی قادر نه دی په امر بالمعروف باندې. نو که دې امر بالمعروف نهی عن المنکر اونه کي ګناهګار نه دی. نو دا بله خبره ده چې صحابه کرامو د خپل مال او د جان پروا نه ده کړې، داسې موقع کې هغوی د سر قرباني ورکړې ده.
دا خدمات صحابه کرامو کړی دی، نقصان برداشت کړی دی، امر بالمعروف او نهی عن المنکر ډیوټي کړی ده. صحابه کرام او تابعین او داسې نورو بزرګانو دا ډیوټي کړی ده. دا اولو العزمیه دنیا ته خولی ده، ډیر لوی فضیلت حاصل کړی دی په دنیا او په آخرت کې، اوچت مقام ورته حاصل شو. خو ګورئ دغه ذمواري په هغوی فرض او واجب نه وه چې دا ناقابل برداشت تکلیف برداشت کو، نو دا په دوی فرض او واجب نه و. کنتم خیر امت اخرجت للناس، تاسو یو بهترین امت یې د خلکو پیدې دپاره راایستلی شوې. د دې آیات تر مخه او د احادیثو تر مخه د امت په هر فرد باندې د هغه د قدرت مطابق امر بالمعروف او نهی عن المنکر واجبیږي. او په دې واجب کېدو کې تفصیل لې کم کارونه چې واجب دي، نو د دغې نیکو کارونو امر کول دا به واجب وي، او د داسې ناروا کارونه د هغې منع کول به واجب وي. او کم کارونه چې مستحب دي، نو په داسې وخت کې امر بالمعروف نهی عن المنکر دا بیا مستحب دی. مثال په طور باندې پنځه وخته مونځ دی، نو دا په هر بنده فرض دی، نو په هر بنده لازم شو چې بیلمازه ته نصیحت وکړي. مونځ فرض دی، د مانځه امر کول دا فرض شو، نصیحت کول فرض. نفل مونځ مستحب دی، د دې نصیحت کول مستحب دی. بل ادب په دې کې دا دی چې د مستحباتو لپاره کم نصیحت کې مطلقاً ډېرې نرمۍ سره به کې، او په واجباتو کې اول نرمۍ سره نصیحت کوه، او که اونه مني نو بیا پکې د سختۍ گنجایش شته. په موجوده وخت کې مستحبات او مباح سیزونه هغه کې ډېر سختۍ سره خلک امر کوي، او کم چې فرض او واجب دي که هغه چې ونه کړه نو ملامته کوي هم نه. امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا فریضه هغه وخت کې در لازمیږي چې ته په خپل مخ کې یو ناکاره کار ووینې. مثلا یو سړی وینې چې مسلمان دی او شراب سکی، یا غلا کوي، یا د یو پردی زنانه سره مجرمانه حرکات کوي، په دقه وخت کې په تا واجب دي چې دا کار منې کړي. تا باندې د خپل وس مناسب واجب شو چې منې کا. شرابي شراب سکي د شرابونه منې کا. یو پردی زنانه سره مجرمانه حرکات سو کئی وسد کیگی منے کا. سڑے غلا کئی پوئی کی چی غلا کئی وسد کیگی منے کا. من رآ منکم منکرن فلیغیره بیدیہی، دا ناکار کاروینی پتا لازم دی چی داو منے کے اسو استاد وس مناسب. او که وس دې نه کیږي د لاس وس دې نه کیږي، په ژبه بل چاته ویلی شو چې دغه ځای کې دا ناکاره کار کیږي تاسو یې ملکې. او که ستا مخکې ناروا کار کیږي نه، نو ستا بیا دا ډیوټي نه شوله، دا فرض پتا نه راځي، بلکې دا فریضه د اسلامي حکومت فریضه ده چې د مجرمانو د جرم تا
تفتیش او تحقیق او کی اغیل سزا ور کی او دا کارو نمانی کی. تو حدیث مبارک کے راجی من را آمن کم آغا سوک چی پتاسو کی اوی نی من کرن ناکار کار دیکھ اشارہ را دیتا چی تاسو کی سوک لیدل او کی دا ناروا کار ادی منی کی. او امر بالمعروف دا دے دویم درجہ لالا جے مسلمانانو کی یو خاص جماعت تیوی جے غب دا دعوت او دا تبلیغ کار کئی دا دیر ڈیوٹی بداوی جے خپل قول او عمل سرا خلق با قرآن او سنت طرف ترابلی. او پکم خلقو کی چی دا نیکو کارونو سستی یا دا بدو کارونو کی مبتلا کی دلوی نی نو دا اهم فریضا دا امر بالمعروف او نهی عن المنکر پورو طریقے سر ادا کی دل بکل کی گی پکم وقت چی دا مسائلو پورا علم ورتوی او دا امر بالمعروف پا یو مؤثر انداز کی پیش کولو آداب او طریقی ورلورزی دا سنت طریقی مطابق دے وجنا مکمل طور بانے امر بالمعروف او نہی عن المنکر فریضا ادا کولو دا پارا پا مسلمانانو کی یو خاص جماعت دا دیر پارا مقررول پکار دی جگہ بہ ہر طریقہ باندھے دعوت ورکئی ال الخیر نیکے طرف تھا. اور دگ جماعت دا امر بالمعروف او نہی عن المنکر اہلیت بلری ولتکم منکم امت یدعون ال الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر. انہیں پتا سکے یو جماعت دا سے خام خا پکار دے کہ خیر طرف تا بلن اور کئی دا نیکو کارونو حکم کئی دا بدو کارونو نا من کول کئی. ولتکم منکم امتن پتاسو کی دی دا سی او ڈلوی دا سی او جماعت ضروری دی خامخا دیوی نو حکومت لپکار دی چی دا سی او ڈالا مقرر کی یو ڈالا جوڑا کی مقرری کی چی پٹول ملک کے امر بالمعروف او نہی عن المنکر دی کئی. کچر حکومت خپل دا سی مواری نپورا کئی نو پا تمام مسلمانانو باندے بیا فرض دی چی دا سی او جماعت دی تیار کی چه در طول امت حیات او جن پہ محفوظ شی و ترکم پوری چه دا جماعت وی او دا اهم صفتون پکی وی و دا امت با پہ آباد وی. یدعون الی الخیر رومبنے ڈیوٹی دا دے امت دا دے ڈلے ادارا چه نیکے طرف تا با خلق رابری خیر تا با دعوت ورکی دعوت الى الخير دا دے جماعت اهم ڈیوٹی دا خیر نسو مراد دے دعوت الى الخير. دا پیغمبر علیہ السلام پخپل دا دے تفسیر بیان کردے الخير هو اتباع القرآن و سنتی خیر نمراد قرآن او زما دا سنت و اتباع دا لکه چه پده خیر لفظ که طول دین راغی دا امت کی چه یو دلالا دعوت و تبلیغ والا دوی با دین طرف تا خلق را بلی پورا شریعت تا بیرا بلی. او یدعونا سیغه دا مزاره ذکر اولی دا چه دا دیک ڈلے ڈیوٹی دا با مسلسل وی دیکی با بریک نلگی
امر بالمعروف او نهی عن المنکر نه ذهن ته دا خبر راځي چې د دې ضرورت به په خاص موقعو کې وي چې کله منکرات وویني او یدعون الی الخیر چې ویلی دی د دې جماعت کار دعوت الی الخیر دی. نو اگر چې دغه وخت کې منکر ناروا به نه وي یا د یو فرض ادا کولو وخت به نه وي، مثلا نور خطو نه ماسپخین زواله پورې په دې وخت کې مونځ فرض نه دی، خو د دې جماعت ډیوټي به دقه وخت کې همدا وي چې مونځ کوی، چې کله د مانځه وخت شي نو مونځ به کوی. یا رمضان فی الحال نشته خو د رمضان د روژو امر به کوي چې رمضاني روژې به نیسی. نو خلکو ته به ښودنه کوي چې د فرض مانځه وخت راشي فرض مونځ به کوي، چې د رمضان میاشت راشي رمضاني روژه به نیسی. نو د دې جماعت ډیوټي دعوت الی الخیر هر وخت به او منه کول د بدی نه چې کله بدی ووینې. بیا دعوت الی الخیر کې دوه درجې دي. لومړنۍ درجه دا ده چې غیر مسلمو ته د اسلام طرف ته دعوت ورکه مسلمانې کا، د مسلمانانو هر یو فرد عموما او د دې جماعت خصوصا په دنیا کې تمام قومونو ته د اسلام دعوت ورکول دي، په زبان باندې هم په عمل باندې هم. مسلمانانو ته په کوم آیات کې چې د جهاد حکم ورکړی شوی دی هغه ځای کې د رښتیني مسلمان تعریف الله بیان کړی دی، الذین ان مکناهم فی الارض، که چېرې دوی له موږ حکومت په ځمکه کې ورکو، اقاموا الصلاة وآتوا الزكاة، دي بمنزل قائمي دي بزكاة والكي، وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر، دي بدنيك أمر كي ببدين بمنك والكي. نظام صلاة أو نظام زكاة بقائمي، مالياتي نظام كي بزكاة وسلكي أو غريبانا نتبه ورسي او مزمم کوي. امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا خپل مقصد حیات د زندګۍ مقصد به جوړي. که موجوده امت مسلمه دا خپل مقصد وپېژني او نور قومونه اسلام ته راوبلي دعوت ورکي، نو د دینه به ټولې هغه بیمارۍ وځي چې د نورو قومونو په نقل کې دوی کې راننوتي دي. یو قوم چې په دې عظیم مقصد دعوت الی الخیر باندې راجمع شي، نو دې ته به علمي او عملي حیثیت باندې په ټولو قومونو غلبه حاصله شي. دعوت الی الخیر دومه درجه خپله باندې مسلمانانو ته دعوت ورکول دي. تمام مسلمانان عموما او دا خاص جماعت خصوصا د مسلمانانو په منځ کې به تبلیغ کوي. نو دا دعوت الی الخیر به عام شي، مسلمانانو ته به ضروري احکام اسلامي اخلاق د دې پوهه حاصله شي او د قرآن او د حدیث ماهرین به پیدا شي. دا ماهرین پیدا کول دا هم د دې دعوت و تبلیغ کار بی. علما دا ډیوټي ادا کوي په مختلف طریقو باندې، څوک په دینی مدرسو کې د درس او د تدریس په شکل کې دا ډیوټي
امر بالمعروف او نهی عن المنکر ادا کئ. با شریعت پیران په خپل خانقاهونو کې د خپل موریدانو اصلاح کئ، په دغه ځای کې امر بالمعروف او نهی عن المنکر کئ. او څوک کلی په کلی جماعت په جماعت باندې خلکو له ورځي او دا ډیوټي ادا کئ. معروف ستوي تمام نیکه چې اسلام داغه حکم کړی، او هر زمانه کې هر پیغمبر داغه د رایج کولو کوشش کړی. نو دا کارونه په معاشره کې پیجندلی شوی دی، د دې وجه نه وته معروف وي، معروف پیجندلی شوی. نو نیک کارونه هر چا پیجندلی دي، ځکه نیک کار ته معروف وي. او منکر په یو اسلامي معاشره کې ناشنا کار څوک یې نه پیژني، په ښو خلکو کې بد کار څوک نه پیژني. نو دغه ناشنا کار ته منکر وي. پیغمبر علیه السلام ناجایز کړی دی د ګناه کارونه. بیا د دې ډلې صفت الله کړی، اولئک هم المفلحون. حقیقت کې دغه خلق کامیاب دی، فلاح والا دی. نو د دې جماعت لومنی مصداق د صحابه کرامو جماعتو چې دعوت الی الخیر، امر بالمعروف نهی عن المنکر، دق عظیم مقصد په لږ وخت کې ټولې دنیا ته هغوی رسولی دی. لوی لوی حکومتونه د دوی په کوشش باندې د اسلام د جنډې لاندې راغلی دی. ولا تكونوا كالذين تفرقوا. د افتراق نه ځان بچ کې، انتشار نه ځان بچ کې. د هغې خلکو په شانت کېږی ما چې هغوی پخوا ډلې ډلې شوي دي، واختلفوا من بعد ما جاءهم البینات. نو اتفاق ځان کې پیدا کې. د امامانو په منځ کې چې کوم اختلافي مسائل دي، یو امام یوه مسله معلومه کړی ده، بل د هغې عکس معلوم کړی دی، دې ته ګورې منکر نه وي. اجتهادي مسلې دې باندې اطلاق د منکر نه کیږي، دې ته خطا نه ویل کیږي. ځکه مجتهد که خطا شو، په خطا کې هم دله یو ثواب ورکوي، که خطا نه شو دوه ثوابه ورته ملاوي. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. خام خاوید پتاسو کی أمة يودلا يدعون إلى الخير، چنے کے طرف ترا بلل کی. ويأمرون بالمعروف يدعون إلى الخير، خیر طرف ترا بلل کئی، نیک کار طرف تا، یعنی دین اسلام تا، قرآن و حدیث ترا بلل کئی. و یامرون بالمعروف، او حکم کئی دی د خو کارونو. و ینهون عن المنکر، من کول کئی د بدینا. و اولئک هم المفلحون، هم دا کسان هم المفلحون، هم دوی کامیاب دی. امر بالمعروف او نهی عن المنکر لپاره فقهاو یو شپک خبرې ضروری ګرځولی دي. اول علم. علم ځکه ضروری دی چې بې علمه معروف او منکر په منځ کې تمیز نشي کولی. دویم، د الله رضامندی او د الله د دین خبره اوچتول. دریم، چا ته چې حکم کې په هغه باندې شفقت او مهرباني کول. نو امر یا نهی کې د نرمۍ یا شفقت نه به کار اخلي. څلورم،
امر کون کی بس صبر کون کی دعوت تبلیغ والا دے بس صبر والی حلیم المزاج بئی پنزم دا چی دا کم سیز حکم کئی یا من کئی نہ د دا قدرت او طاقت لان بئی چد وسے باری ڈیوٹی بے نوی شپگم دا چی امر بالمعروف سبب دا فتنے و فساد بنوی اسنا چی امر بالمعروف او نہی عن المنکر کے فساد تجوشی وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ عُمْدَا كَسَال مُفْلِحُونَ بَامُرَادَ دِي كَامِيَابِ دِي وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ عُمَّكَ گَتَا سُبْحَشَانْتِ دَا أَغِ خَلْقُ تَفَرَّقُوا جَغَ جُدَا جُدَا شِيْرِ وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ او اختلاف کرے من بعد ما جاءهم البينات رست دین چ دی تواضح احکام راغلی واضح دلائل ور تراغلی و اولئک لهم عذاب عظیم او دا سانچی دی دیر پارا لیے عذاب دی کلا یوم تبیض وجوہ تکم عرض باندے کہ باز مخون بس فنی و تسود وجوہ او باز مخون بطوروی دا قیامت پر عرض باندے باز مخون سپن او باز مخون تور فا اما الذین اسودت وجوہم پس ہر چی اغا خلق دی چی مخون تور دی وتبوي اكفرتم بعد ايمانكم اي تاسو كفر كره رسول ايمان خبلنا فذوقوا العذاب پس اسك تاسو عذاب بما كنتم تكفرون فدي وجه تاسو كفر كو واما الذين ابيضت وجوههم هل جاء خلق ديك مخونا بيشبنوي ففي رحمة الله اغي بدأ الله برحمت كوي هم فيها خالدون او بیا بدوی ہمیشہ پا دغی رحمتونو کیوی یوم تبیض وجوہم و تسود وجوہ دلی مخونو سپنوالے او توروالے قرآن پاک کے مختلف حسینو کی ذکر شوی دی سورة زمر کے اللہ فرمائی وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ وُجُوهُهُمْ مُسْوَدَّةِ دا قیامت پر ازبانی تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ تب ابین اغا خلق چپا اللہ دروغ ویلی دی وجوهُهُمْ مُسْوَدَّةٌ مَخُنَ بِعْتُورِوِ عبس و تولا سورة کے فرمائی وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قطرة بعد ما خونا پدغ روز باني روخانا بي ضاحكة خنديد كي بي مستبشرة خوشال بي ووجوه يومئذ بعد ما خونا پا دغی روز باننی علیها غورا پا غیبانی گرد و غبار بوی ترحقوها قطرا توروالی بے پا مخ جلو شویوی سورت قیامہ کی اللہ فرمائی وجوہ یوم اذن ناظرتن الی ربها ناظرہ بعد ما خونا پا دغی وقت کے ترو تازہ بوی پل پروردگار تب گوری نو بعضی مخون سپین دی بعضی تور دی جمهور مفسرین فرمائی وی دا سپین والی چی دی نو دا با دا ایمان سپین والی وی رنا دا ایمان بوی دا نوری ایمانی سپین والی
دا مومنانو چهره نور ایمان سر چمکداری بوی خوشحال بوی. او دا توروالی نمراد دا شرک او دا کفر توروالی ری، یعنی دا کافرانو چهره پده بانده دا کفر خلوالی و توروالی بوی. دا تور مخونو والا سوک دی، سپین مخونو والا سوک دی. نو دا دی پتعین که نمفسرین و اقوال لی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی وی دا اہل سنت مخونا بتک سپنوی، اہل سنت والا مخونا بسپنوی، او دا اہل بدعت والا مخونا بتوروی. حتی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی مہاجرین و انصار دا دی مخونا بسپنوی، بنو قریظہ بنو نذیر مخونا بتوروی. ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی وی دا خوارج مخونا دا بطور وی، او سپین مخی اغبی چی دوی قتل کردی. یوم تبیض وجوهم و تسود وجوه، دا خالص مومنان و مخونا سپین، او دا منافقان و دا مشرکان و مخونا تور. ففی رحمت اللہ، دیبر اللہ پر رحمت کی وچی دا چا مخونا سپین دی. رحمت نمراد جنت تی. دا جنت نے تعبیر کردی پر رحمت سرا، حکمت بکداری جو بندہ ہر سمر عبادت گزار وی بزرگ وی و جنت تب دا اللہ پر رحم بانیزی. زکت عبادت دا انسان ذاتی کمال نرے، بلکہ دل اللہ قدرت ورکڑے چنی کی کردے عبادتی کردے. غدیو جنا عبادت کول سرا جنت تتلل ضروری نرے، بلکہ دا جنت داخلہ دا اللہ پر رحمت باندہ. ففی رحمت اللہ ہم فیہا خالدون، دیبا دا اللہ پر رحمت کیوی او ہمیشہ با پکیوی. دا داخلہ دا جنت عارضی با نوی، ہمیشہ بای دا نعمت باتی نا اغشتیشی نا با کمیگی. او تورمخو سرا دا تصریح نشتا چه ہمیشہ بوی. فذوق العذاب بما کنتم تکفرون، بدے کے اشارہ را چه دا عذاب زما دا طرف نرے، بلکہ ستا دا خپل لاس دا خپل عمل دا وجہ نرے. اللہ وی عذاب زما دا طرف نرے، ستا دا خپل عمل پیداوار دے. زکب حقیقت کی جنت او دا دوزخ، دا جنت نعمتنا دا دوزخ مصیبتنا، وی دا دا اعمال بدل دا. عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. مدخل عمل للاسا یا با جنت تتگوی یا با دوزخ تتگوی. اللہ دے پخپل رحم من جنت تبوز. وما اللہ یرید ظلما للعالمین، اللہ پدے مخلوق ظلم نکی. یوم تبیض وجوہم و تسود وجوہ، فکم روزبانی چی مخونا بباز سپنوی، تبیض وجوہ و تسود وجوہ، او باز مخونا بسپن توروی، بعض مخونا بسپنوی بعض بطوروی. فا اما الذین اسودت وجوههم، پس هرچه اغا خلق دی چه مخونا بطوروی، نورتب ویلشی اکفرتم بعد ایمانکم، آیا تاسو کفر کرو رست دا ایمان استاسونا. فذوق العذاب بما کنتم تکفرون، پا
پس اوسا کہ تاسو عذاب بما کنتم تکفرون پس سبب د کفر کو ولستاسو واما الذين ابيضت وجوههم او هر چه اغا خلق دی چه مخونه بیسپینوی ففی رحمت الله پس دی بدا الله پر رحمت کیوی هم فیها خالدون دی با همیشه پدی رحمت کی و پجنت کیوی تلک آیات الله دا آیاتنا دا الله ری نتلوها علیک بالحق منگه لولو پتا بانے پا حق سرا وما الله يريد ظلما للعالمين او الله ندچ ارادو کی د ظلم پخپل مخلوقات باندې ولله ما في السماوات وما في الارض خاص الله لری هغه سچ اسمانونو کری او هغه سچ پزمک کری و الى الله ترجع الامور او خاص الله تبتول کارو نواپس کیگی کنتم خیر امت تاسو یو بہترین امت یہ اخرجت للناس چې د خلکو د فائدې د پار راستل شوی د نش نشتکړی شوی تامرون بالمعروف تاسو به امر کوی د نیکه د کارونو وتنهون عن المنکر او من کول به کوی د بدو کارونو وتؤمنون بالله او تاسو به ایمان امروړی په الله باندې د نیکو عملونو د پارا ایمان شرط دی چې ایمان نینو امر بالمعروف او نهی عن المنکر به د پکار نشي نو دې دی کې ترتیب ولې الله بدل که چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر مخکې ذکر کړلو ایمان بالله رستو ذکر که وی اهمیت د امر بالمعروف او نهی عن المنکر ته پکې اشاره ده ولو آمن اهل الكتاب کچری دی کتابیانو ایمان روڑی وی اهل کتاب یهود و نصارو ایمان روڑی وی لکان خیر لهم دا بدوی دا پار دیر خبر و من هم المؤمنون بعضی دا دین ایمان والا دی و اکثر هم الفاسقون خو اکثر دا دوی فاسقانو نافرمان دی لن یضروکم دا کافران تاسو ته ضرر نشی رسولی اهل کتاب کافر بالکل ضرر نشی رسولی الا اذا مگر صرف زبانی ضرر دتا رسولی شی بدرد کنزل وینا دا وکی انور زیاد تکلیف در ترسولی نشی و این یقاتلوکم یولوکم الادبار کچر دوی ستاسو سر جنگ کی مقابل راشی یولوکم الادبار دیب در تشاکی تختی با ثم لا ينصرون بیا بدوی سر امداد او نکریشی دا قرآنی پیشنگوئی دا پیغمبر علیہ السلام پا زمانہ کی پورا شوی دا یہود نسوارا او دا سنور قبائل راجم شوی دی او بیا واپس تختیدلی دی خوار او زلیل شو بعد قیدیان شو بعد والے ٹیکس مقرر شو بعد قتل شو بعد جلاوطن شو اہل کتاب دا پیغمبر علیہ السلام زمانہ کے دا صحابہ کرام پا زمانہ کے زلیل شوی دی مسلمانان پہ اللہ غالب کری دی لن یضروکم الا اذا بالکل ضرر نشی رسول تاسو تا
اهل کتاب تاسو ته بالکل ضرر نشي رسولي الا اذا مگر لسانی او زبانی تکلیف در ته رسولي شي. غالب کېدی نشي. او هغه تعلیماتو باندې عمل هم وي، نو دا الله وعده ده چې دا شیطانی لښکر تاسو ته هیڅ تکلیف نشي رسولی، خو شرط پکې دا ده چې تاسو خیر الامم یې، یعنی هغه صفتونه درکې وي کوم چې د خیر الامم صفتونه دي، او صرف زبانی کنزل او بد ردی دا به در پسې وي، خو غالبه کېږي به نه. که لاس پلاس جنگ راشي نو دوی به در نه تختي، او لاس پلاس جنگ که په دې جدید دور کې شروع شو نو هم کافر به تختي، خو لاس پلاس جنگ کی مخامخ، او که نه دی په محفوظ ځای کې ناست دی او د لرې نه بمباریانې کوي او مسلمان سره بیا د هغې جوابي کاروی نه وي، بیا دغه دی کې به مسلمان مجبور وي، خو که لاس پلاس جنگ تر قیامت را کافر سره راځي نو لاس پلاس به کافر چرم نه کامیابېږي. چې دی په مورچه کې ناست دی او مسلمان بې وسلې په کلو میدانی، نو بیا د پټې مورچې سره بغیر د دغې نورو آلاتو جنگ نه کیږي. کافر بزدل لري، هر قسم کافر چې دی بزدل لري، د مسلمان یو الله اکبر نارې ته ام نه دی شوی. لن یضروکم الا اذا، هرگز ضرر نشی رسول تاسو ته الا اذا مگر صرف زبانی ضرر. و ان یقاتلوکم، کچر دوی تاسو سره او جنگیږي یولوکم الادبار، دی به خامخا تاسو ته شا اوګرځی تختی به، ثم لا ینصرون، بیا به د دوی سره امداد او نکړی شي. ضربت علیهم الذلت، مقرر شوی دی په دې کتابیانو باندې ذلت او رسوائی، اینما ثقفو، هر ځای کې چې ویدوی کم ځای کې بیا موندی شي، الا بحبل من الله وحبل من الناس، مگر پر رسی د الله یا پر رسی د خلکو، په ذمواری د الله او په ذمواری د خلکو. ضربت علیهم الذلت، مقرر شوی دی په دوی باندې ذلت، اینما ثقفو، په کوم ځای کې چې دوی بیا موندی شي، الا بحبل من الله، مگر په دو ذریعو باندې د دې ذلت نه نجات به مومي. نو یو بحبل من الله، په یو داسې ذریعه، د یو داسې ذریعې په سبب باندې چې د الله د طرف نه وي. بحبل من الله، مگر په یو داسې ذریعې په سبب باندې چې د الله د طرف نه وي. وحبل من الناس، یا د یو داسې ذریعې په سبب چې د خلکو د طرف نه وي. د الله د طرف نظریه دا ده چې یو کتابي غیر مسلم د الله په عبادت کې په خپله طریقه باندې داسې مشغول شي چې مسلمان سره جنگیږي نه، نو د الله حکم داره چې دغه کافر کتابی وجنما، اگر چې د ده کافرانه عبادت په آخرت کې د ده په کار نه راځي، نو دا د الله د طرف نه یو ذریعه ده، د الله د طرف نه ذریعه ده چې دی پې بچ دی، یعنی دی د خپل
مذہب مطابق با عبادت کے مشروع